بخوانی ولسمشر محمد اشرف غنی د نوی کال په مناسبت تازه غږیز پیغام کې طالبانو ته څه سپارښتنې کړې او څه یې ترې غوښتي په ویډیو کې وګورئ او چینل هم در سره سبسکرایب کړئ. له واکه پرځول شوی افغان ولسمشر محمد اشرف غنی وای اوس تر بل هر وخت ډیر د ملي ډیالوګ پیلولو ته اړتیا ده. ښاغلي غنی د نوي کال په مناسبت یو غږیز پیغام کې ټینګار وکړ چې افغانان له جګړې ستړي دي او دا وړتیا لري چې د مرکو او جرګو له لارې د خپل حکومت او دولت شکل وټاکي. نوموړی دې پیغام کې چې نن سېشنبه مارچ 9 خپور شو دغه راز ټینګار وکړ چې د نړیوال مشروعیت لپاره د نظام کورنۍ مشروعیت یو شرط دی. ښاغلی غنی وویل چې طالبانو په افغانستان کې یو بېساری استبدادي نظام حاکم کړی خو دی وای استبداد افغانستان کې دوام نشي کولی او د تیرو څو لسیزو تجربو ښودلی چې دې هیواد استبدادي نظامونه ژر یا وروسته رد کړي او مات کړي دي. مخکینی افغان ولسمشر محمد اشرف غنی د 2021 کال د اگست پر 15مه کابل ښار ته د طالبانو له راتګ وړاندې بهر ته ولاړ. ځینې پر هغه نیوکې کوي چې ګواکې د هیواد پرېښودو سره یې د طالبانو بیا واکمنېدو ته لاره هواره کړه. خو ښاغلی غنی وویل چې طالبانو غوښتل دی له منځه یوسي. ښاغلی غنی په دې غږیز پیغام کې د راتلونکي لپاره پر ګډې مبارزې او تفاهم ټینګار سره وویل چې له تیارو د وتلو لپاره باید مبارزه د ټولو په ګډون د ټولو د حقونو د تامین او د هر ډول تاوتریخوالي په ردولو سره ترسره شي. ښاغلی غنی یوه ورځ وروسته له هغه د ګډې مبارزې او تفاهم خبرې کوي چې د طالبانو مخالفو سیاستوالو چې د افغانستان د ژغورنې ملي شورا اډانه کې له هیواده بهر راټول شوي دي د سولې او ثبات لپاره یوه طرحه وړاندې کړه. نړیواله ټولنه هم د افغانانو ترمنځ د خبرو اترو پلوي ده او ټینګار کوي چې طالبان باید د دوهې له ژمنې سره سم یو ټولګډونه حکومت رامنځته کړي. محمد اشرف غنی د دوهې سولې تړون چې د امریکا او طالبانو ترمنځ لاسلیک شوی یوه معامله وبلله او روان وضعیت د همدې تړون او په تیر نظام کې د فاسدو او ښویېدونکو عناصرو د ابن الوقتي د مستقیمې پایلې په توګه یاده کړه. مخکینی افغان ولسمشر د طالبانو لخوا د نجونو پر زده کړو بندیز یو ناورین وباله. نوموړي د ښځو پر کار او آزاد ژوند او د نجونو پر زده کړه بندیزونه د هغه حق تر پښو لاندې کول یاد کړل چې خدای خلکو ته ورکړی دی. ښاغلی غنی وویل چې د طالبانو له واکمنېدو وروسته د افغانستان تعلیمي نظام د پاکستاني مدرسو د خشک نظام تابع شو او د هغوی پر یوه څانګه بدل شوی. د افغانستان سړو سیمو کې دوه ورځې وروسته نوی ښوونیز کال پیلېږي خو داسې نښې نه ښکاري چې د طالبانو حکومت دې د نجونو تړلې ښوونځي پرانیزي. طالبان تل ادعا کوي چې د نجونو پر زده کړو بندیز لنډمهاله دی او پر ترتیب جوړولو بوخت دي خو نږدې 550 ورځې کېږي چې د ښوونځیو پرانیستو لپاره د پام وړ ګامونه نه دي اخیستل شوي. د نن ورځې خبر تر همدې ځایه و. تر بیا ښه وخت.